السلام علیکم. په مری کې مرګونه وشو، زموږ مسلمانان وروڼه وفات شو، الله تعالی دې وبخي، جنت الفردوس دې ول ورکړي. غلطي ته څه شوې وه؟ د رپورټ مطابق د دې دوه وجوهاتو د وجې د هغې مرګ کېدی شي. هایپوترمیا، کاربن مانو اکساید اکمولیشن. دا وایي څه ته څه شی دي، په دې باندې ځان پوهیو، او چې کله پرې پوه شئ نو په دې باندې نور هم پوه کړئ. د چا به پرې فایده وشي، په علم کې کنجوستیا مه کوئ، دا نورو ته ښایئ. یوه خبره. بله خبره دا چې دا ستاسو کمپیټیټیو ایگزام ټیسټ وغیره کې هم په کار راتلی شي، ځکه چې په کرنټ ایشوز زیاتره په ټیسټ کې ډسکس کېږي. لکه فار ایگزامپل دا هایپوترمیا څه ته وایي، کاربن مانو اکساید اکمولیشن څه ته وایي، څه کېږي، څنګه پای کېږي، څه چل پکې کېږي. نو په دې خبرو باندې ځان کلیر ساتئ. نمبر 1 د رپورټ مطابق هایپوترمیا د وجې د دې مرګ کېدی شي. هایپوترمیا څه شی دی؟ هایپو مطلب لو، هایپو د ګریک زبان لفظ دی، د دې مطلب دی لو، کم. ترمیا مطلب دی ټمپریچر، ټمپریچر مطلب درجه حرارت، درجه حرارت ډیر زیات کم شو، لو ټمپریچر د دې ته موږ وایو هایپوترمیا. ګوره انسان یو وارم بلډډ انیمل دی، انسان یو وارم بلډډ انیمل دی. وارم بلډډ او کول بلډډ انیمل څه ته وایي؟ وارم بلډډ هغې ته وایي چې دی به په خپل وجود کې دننه ټمپریچر برقرار ساتلی شي، که بار ګرمي او که بار یخني، د ده په وجود کې چې کوم ټمپریچر سیټ شوی دی هغه به وي. لکه فار ایگزامپل د انسان په کیس کې د انسان په وجود کې دننه ټمپریچر دی 37 ډګري سنټیګریډ، دی به دا 37 ډګري سنټیګریډ ساتي په هر حق لجي. که د 37 نه وختو یا کوشو دی به بیماریږي. نو که بار ګرمي او که بار یخني، سخته ګرمي یا سخته یخني، دی به دا کوشش کوي چې ټمپریچر 37 وساتي. که 37 نه ساتلی شو، انزایمز به کار پرېږدي، باډي به کار پرېږدي او انسان به بیماریږي او مړ کېدی هم شي. څنګه چې دا کیس زموږ سره راغلی دی په هایپوترمیا کې کېږي داسې. اوس هایپوترمیا څه ته وایي؟ ګوره نمبر 1 خو دا چې دا وجود دا ټمپریچر 37 باندې ساتي. څنګه د دې کار دا حواله شوی دی زموږ سرمن ته. سرمن هغه اندام دی چې دا به ټمپریچر په 37 ساتي. په 37 باندې سیټ کړی چا دی؟ د دماغو چې کومه حصه د تیلمس د هغې د لاندې هایپوتیلمس نوم دی د هغې. هغه هایپوتیلمس په 37 ډګري سنټیګریډ ټمپریچر باندې دا پوینټ سیټ کړی دی. په 37 باندې ساتل چې سیوا نشي، کم نشي، دا کار دی د سرمن. سرمن یې څنګه کوي وروسته به ووایو. اوس ګوره سرمن مزاحمت شو کوي. که بار ګرمي چې ګرمي دننه رانه ننوځي، 37 نه ټمپریچر ونه خیږي. که بار یخني سخته، نو یخنۍ ته مزاحمت شو کوي چې یخني دننه رانه شي، ټمپریچر ښکته راونه غورځي. مزاحمت څنګه کوي هغه به ووایو، وروسته به یې کلیر کړو. اوس ګوره فار ایگزامپل ومنه بار یخني ډېره زیاته شوه، ډېره زیاته یخني شوله، د هغې یخني اثر دا راشي چې هغه یخني دننه راننوځي. سرمن ډېر کوشش وکړي چې رامنې کړي، خو رامنې یې نه کړلی شي. چې نه کړلی شي نو هغه یخني دننه راننوځي، او چې کله دننه راننوځي نو تا ته ما ووایي چې د وارم بلډډ انیمل ټمپریچر یو خاص سیټ کړلی شوی د هغه د باډي لپاره. که د هغې نه هغه کم شو، لکه فار ایگزامپل په دې کیس کې دا 35 ډګري سنټیګریډ شو، نو دې کیس ته بیا موږ هایپوترمیا وایو. په هایپوترمیا کې څه کېږي چې کله ټمپریچر ډېر زیات راکم شي، 35 ډګري سنټیګریډ له رالی، نمبر 1 کار به د دماغ چې کوم دی، دماغ هغه به انکانشیس شي، انکانشیس بېهوشه به شي. چې کله بېهوشه شي د هغې نه بعد چې کوم میډولا اوبلانګیټا ده، په دې ځای کې چې کوم دماغ دی، انوایلنټلي ایکشنز چې کوم کنټرول کوي، هغه کنټرولینګ هغه پرېږدي، هغه اکټیویټي هغه پرېږدي، کولی یې نه شي. ټمپریچر چې هغه لپاره کوم سیټ شوی او هغه سیټینګ ټمپریچر سیټ نه دی، انزایم صحیح کار نه کوي، بلډ صحیح کار نه کوي، د هغې د وجې نه هغه هر څه سویچ اف کړي پرېږدي. چې پرېږدي نو د هغې سره څه چلو شي؟ لومبی زړه کار پرېږدي، او بیا پسې ریسپایریټري سیسټم کار پرېږدي. ساه اخیستل چې موږ د ساه اخیستلو چې کوم نظام دی هغه کار پرېږدي، او زړه کار پرېږدي. چې د یو انسان دماغ چې هغه ټول وجود کنټرول کوي هغه هم کار پرېږدي. د هغه زړه چې ټول وجود له اینه ورکوي هغه هم کار پرېږدي. او د هغه ریسپایریټري سیسټم، د هغه د ساه اخیستو نظام چې ساه پیلي هغه هم کار پرېږدي. بس انسان به مړ شي. نو دا د هایپوترمیک کنډیشن، او د دې هایپوترمیک کنډیشن د وجې انسان مري. کول څه پکاري په دغه ټایم کې؟ نمبر 1 په دغه ځای کې څه اور مور لګول غواړي چې ځان ګرم کړي. خیر د اور خو په دغه ځای کې زیاتره چانسز کو، خو اور به سړي ځان ته لګولی، خو اور به نه. نو بیا کپړې مپړې ځان نه تاوخل غواړي، چې کپړې ځان نه پیړې تاو کړي او دا یخني د له دننه راننوځي. اوس کو کپړې هم نه رامنې کوي، نو د ټولو نه بیسټ آپشن زه وایم چې دا دی چې سړی ایکسرسایز کوي، مسکولر ایکټیویټي. مسکولر ایکټیویټي کې ځان انوالو ساتي. بس په ځای به نه کښېني، څنګه چې زیاتره خلک وایي یخني داسې راټول شي او داسې ناستي. نه کوه، که په ځای ناستې بار نه شي وتی، اپر جیبس کوه، څه کوه، خو مسکولر ایکټیویټي کوه. په ځای مه ودرېږه، د هایپوترمیک کنډیشن نه به ته بچ کېږي. چې په ځای ودرېږې هایپوترمیک کنډیشن تا ډایرکټ رانیسي، کېرولی دي شي، چانسز های شو ستا دپاره. د مسکولر ایکټیویټي په ترو باندې به د الله تعالی انشاءالله چې بچ ساتي چې کله داسې کنډیشنز راشي. اوس دې ته موږ هایپوترمیا وایو، او دا هایپوترمیا بیا انسان وجي. دویم کنډیشن د رپورټ مطابق چې کاربن مانو اکساید اکمولیشن دی. لومبی کاربن مانو اکساید وپېژنه. کاربن مانو اکساید دی څه شی؟ په کیمستري کې یو ریاکشن دی، هغه ریاکشن ته موږ وایو کمبسشن. کیمیکل ټرمز کې ورته کمبسشن وایو.
په ساده پښتو زبان کې ورته موږ وایو سوځېدل. یو شی چې موږ سوځول موږ کوو کنه، لرګی سوځو تیلی ورته کوو، ګیس سوځو تیلی ورته کوو، کاغذ سوځو تیلی ورته کوو. دا چې کوم سوځول موږ کوو دې ته موږ وایو کمبسشن. په دې کې څه چل کېږي ګوره، موږ هر هغه څیز سوځو چې کوم ارګینیک کمپاوند دي. دا کوم نمونه چې ما واغسته دا ټول ارګینیک کمپاوند دی. په دې باندې موږ الریډي لیکچر ریکارډ کړی دی چې ارګینیک کمپاوند څه ته وایي. په دې کې دننه موجود دي کاربن، او د ارګینیک کمپاوند کې دا خاصیت موجود دی چې دا سوځي، انفلیمیبل دی. اوس په دې کې چې کوم کاربن دی چې کله دا موږ سوځو نو ضروري ده چې د سره خوا کې غیر چاپیره هوایي، که هوا نه نو سوځي نه. یاد ساته کمبسشن ریاکشن سوځېدل چرته هم نه کېږي په دغه ځای کې هوا نه وي. ولې؟ په هوا کې اکسیجن دی ځکه. نو که اکسیجن نه وي دا نه سوځي. ایکسپریمنټ ته کولی شي، شمع ولګوه او ګیلاس پرې الټه کېده چې دننه څونه اکسیجن و هغه استعمال شو، شمع به پخپله مړه شي، نه بلیږي. چې کوم ځای کې اکسیجن نه وي، اکسیجن ډېر زیات لازمي دی. اکسیجن د دوی سره ریاکشن کوي، دغه ریاکشن ته موږ کمبسشن وایو. اله سوځېدل او هیټ په هغې کې پیدا کېږي، بانډز ماتېږي، هیټ بار ته راوځي. اوس دې کې څه چل کېږي ګوره، د هر کاربن اټم سره 2 اکسیجن اټمز را یوځای کېږي او د دې جوړیږي کاربن ډای اکساید. یو کاربن اټم سره 2 اکسیجن اټم، دې ته موږ وایو کاربن ډای اکساید. چې کله موږ سوځول کوو نو هغې کې چې کوم ګیسز پیدا کېږي هغه ګیس پکې په هغې کې کاربن ډای اکساید دی. کاربن ډای اکساید ګیس په هغې کې پیدا کېږي، بار راوځي. اوس چې په کوم ځای کې هوا کې اکسیجن کمی، هوا کې اکسیجن کم لیس ای په مقدار کې، او په دغه هوا کې ته دا کمبسشن ریاکشن کې په هغې کې یو ارګین کمپاوند ته سېځي. فار ایگزامپل ځان ته د هیټر لګولی دی او د سی ان جی نه دی لګولی دی، کمپریسډ نیچرل ګیس نه، په هغې کې کاربن موجود دی. خو چې په کومه هوا کې دا لګولی دی هغه هوا کې اکسیجن کم دی. نو بیا به څه چل کېږي، بیا به کمبسشن کېږي، خو دغه کمبسشن ته موږ وایو انکمپلیټ کمبسشن. سوځېدل به کېږي خو غیر مکمل سوځېدل به کېږي، دې ته موږ انکمپلیټ کمبسشن وایو. په دې کې څه کېږي، په دې کې د یو کاربن سره د 2 اکسیجن په ځای صرف یو اکسیجن ونښلي. ظاهره خبره ده، کم دی که نه، په مقدار کې کم دی، نو یو اکسیجن به ورسره ونښلي. او چې یو اکسیجن ورسره ونښلي دې ګیس ته اوس موږ وایو کاربن مانو اکساید. مانو مطلب دی یو، اکساید مطلب اکسیجن باینري کمپاوند. نو کاربن مانو اکساید شو. دا اوس کاربن مانو اکساید ګیس تیار شو. او دا کاربن مانو اکساید ډیر زیات زهرجن ګیس دی د انسان لپاره. ولې؟ ځکه ګوره چې کله موږ ساه اخلو که نه، ساه اخلو، دا ساه موږ د څه دپاره اخلو؟ چې اکسیجن ګیس دننه لاړ شي. زموږ اکسیجن د ریسپایریشن دپاره ضرورت دی چې کوم خوراک موږ کړی دا خوراک نه انرژي راوباسي، زموږ وجود لی ورکړي. زموږ په وجود کې که یو ځای ته هم اکسیجن ونه رسېدو هغه ځای به مري. نو اوس اکسیجن رسول د چا کار دی؟ د اینې کار دی. په اینه کې دننه زمونږ په اینه کې دننه سیلز دي، هغه سیلز ته موږ وایو آر بی سی، ریډ بلډ سیلز. په دې ریډ بلډ سیلز کې سره اینه چې کومه ده په هغې کې دننه یو کمپوننټ دی، هغې ته موږ وایو هیموګلوبین. ګلوبیولین او آیرن رایوځی شي دا ته جوړ شوی هیموګلوبین. عموما د لوښو په شانتې کې څیزونه دي، څنګه چې موږ په لوښو کې اوبه وړو که نه، په لوښو کې یا په سایلنډرو کې ګیسونه وړو، دغه شانتې د دې هیموګلوبین کار دا دی چې د اکسیجن د دې هوا نه والي او په ټول وجود کې وګرځوي. نو دا د اکسیجن لوښي دي، هیموګلوبین. اوس دا هیموګلوبین په ټول وجود کې اکسیجن ګرځوي. خو چې کله موږ هوا اخلو که نه، نو په هوا کې صرف اکسیجن نه وي، موږ چې کومه هوا دننه کوو په دې کې 3 قسمه ګیسز دي، نایټروجن، کاربن ډای اکساید او اکسیجن. په واړو وړو مقدار کې پکې نور ګیسز هم وي، خو دا 3 پکې میجر ګیسز دي. د خپل پارشل پرشرز د وجې او د کاربن ډای اکساید د بار لو کنسنټریشن د وجې او د هیموګلوبین د اکسیجن سره د افینیټي د وجې د دې 3 ګیسز نه دا هیموګلوبین صرف او صرف اکسیجن اخلي، بل څوک نه اخلي، صرف او صرف اکسیجن اخلي. نایټروجن او کاربن ډای اکساید نه دي، کاربن ډای اکساید الټه د وجود نه نور بار ته راوباسي. د کمپلیټ ډیټیلز دی په هغې کې په بل لیکچر کې به ووایو. اوس یاد ساته که په دې هوا کې د نایټروجن، د کاربن ډای اکساید او د اکسیجن سره کاربن مانو اکساید هم رالی، څوک رالی؟ دا ګیس دی، دا ګیس کاربن مانو اکساید. نو د ریسرچ مطابق څونه چې ملګرتیا د دې هیموګلوبین د اکسیجن سره جوړه ده که نه، نو د هغې نه 2.5 چنده سیوا 250 ټایمز سیوا ملګرتیا د کاربن مانو اکساید سره ده. کاربن مانو اکساید د اکسیجن نه زوړ اشنا دی. نو اوس که په دغه هوا کې کاربن مانو اکساید او د هیموګلوبین ولیدو، نو دی به اکسیجن له لته ورکوي چې ته ځه، دی به صرف کاربن مانو اکساید اخلي. او کاربن مانو اکساید چې وجود ته دننه شي نو لومبی اټیک د په دماغ چې کله په زیات کنسنټریشن کې. اوس ښکاره خبر ده سړی په ګاډي کې دننه ناست دی، ویټرې لګولی چې په هغې کې انکمپلیټ کمبسشن کېږي، څنګه چې په کورونو کې اکثر کېږي، په کور کې خلک ناست دي که نه هیټرې د شپې لګولې ایسته مړه شوي، انکمپلیټ کمبسشن کېږي، کاربن مانو اکساید جمع کېږي. هغه کاربن مانو اکساید کې دی بار بار ساه اخلي،
اکسیجن شته خو هیموګلوبین خو اکسیجن نه لري، خو زما کاربن مانو اکساید په کار دی، خو کاربن مانو اکساید راکاږم ا دې بار بار کاربن مانو اکساید اخلي د 400 تقریبا 400 پی پی ام مقدار دنه د کاربن مانو اکساید بره شو. نو په 15 منټه کې بدن دماغ کار کوي مکمل، او په 15 منټه کې بدن د قصړې مري چې په کوم ځای کې کاربن مانو اکساید ماحول. لہذا دا ډیر زیات خطرناک پوزیشن دی چې په کوم ماحول کې کاربن مانو اکساید او هغه ماحول ته سړی لاړ شي او صاف پکې دی د دې نه بدن ساتي. خو چې په کم مقدار کې نو سړی بیا وجنی نو بیا په سړی باندې د سر درد راولي، زکام پې راولي او الټۍ ولا ورځي، داسې وړې وړې نښې شته. هغه په کورونو کې د پتې لګولو لپاره لکه فار ایگزامپل کې چا هیټر لګولی او کاربن مانو اکساید پکې لږ لږ راوځي، پته بیا څنګه لګې؟ کور والا به ټول بار بار په سر باندې درد راځي، بار بار د ټول کور والا به بار بار فلو زکام پیدا کېږي، الټۍ به ولا ورځي، نازیا کنډیشن ته وایي هغه به کېږي. او بل دا چې کوم کړکۍ لګېدلي دي د دې کړکو دننه به نمي جمع کېږي، نمي د ډیټکټر نه بغیر د دې څیزونو نه پته لګولی شي. او که یو کس چېرته کې د کور نه بار لاړی او هغه روغ شو، دا ټولې نښې دا دي چې یاره په دې کور کې کاربن مانو اکساید پیدا کېږي، په لږ مقدار کې پیدا کېږي ځکه صرف لږ لږ بیمارول کوي. که سیوا شو نو سړی وجلی شي، لهذا دا هیټر یا هر څه چې ته سوځی هغه هم کې اپلاینسز دي د هغې غم وکړه. ټیک شو، نو دا یو وجه ده چې د دې وجې انسان مړ کېدی شي. دا دوه پر راپورټس مطابق چې یاره هایپوترمیا یا کاربن مانو اکساید د دې وجه کېدی شي چې دا کم خلک دغلته کې او هغې وفات شوي دي. اوس تاسو ته څه ښکاري چې څه د وجې به مرګ شوی؟ په دې کې غلطي د چا ده؟ د حکومت یا د ټورسټ؟ د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. پاتې شو اخري خبره چې یاره دا ټمپریچر دا سکن چې کوم دی دا مونږ د هایپو او د هایپر ترمیا نه څنګه بچ کوي؟ زمونږ سرمن د ګرمۍ او د یخنۍ نه مونږ څنګه بچ کوي، په کوم پروسس باندې بچ کوي، د هغې ډیټیل که زده کول غواړئ نو لینک به تاسو ته بره میلاو شي، په ټایټل کې په هغې کلیک کوئ تاسو ته به ډیټیل میلاو شي، یا ښکته په ډسکرپشن کې به هم لینک موجود وي، په هغې کلیک کړه تاته به د سرمن ټول ډیټیل میلاو شي. جزاکم الله خیره و احسن الجزاء.